أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الحكيم في كتابه يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ډیرو محترمو او معززو مؤمنانو، الله رب العزت تاسو دوستانو نه مؤمنانو نه د اعمال، عبادات، طاعات، انفاقات د قرآن تلاوت خپل درگاه کې قبول منظور وګرځوه. بهترینه میاشت ده، د عبادت میاشت ده، خداوند متعال سره د تقرب میاشت ده او خداوند متعال دغه میاشت کې ټولو مؤمنانو ته د رحمت او برکات او د مغفرت دروازې خلاصې کړي دي او صرف انسان غوړي څنګه لغون ته عبادت وکړي او دغه عبادت الله رب العزت هغه په ډیرو عبادتو کې حسابوي. دې حد پورې دغه میاشت الله رب العزت دغه میاشت ته اهمیت ورکړی دی او دغه میاشت د کې عبادت یو عبادت الله په څو عبادتو باندې خیر من الف شهر، یو رکاتو یو عبادت هغه زرو عبادتو کې حسابوي. بلکې دې حد پورې څه تاسو د حدیثونه یقینا اوریدلی دي څه انفسکم فيه تسبیح، حتی هغه شیونه چې هغه طبیعي شیونه دي هغه هم خدای تسبیح حسابوي. هغه شیونه چې هغه موږ پر ضروري شیونه دي زندګۍ کې هغه نه بغیر کېږي نه. نومکم فيه عباده، دا خوب چې دا موږ ته ضرورت دی، خداوند متعال دوره د رحمت هغه دروازې خلاصې کړي دي چې موږ ته دغه میاشت کې دغه خوب هم عبادت حسابوي. نو دغه پروګرام حواله سره څه وایس اف پیوار دی بهترین کار د کوي د علاقې پیغام هغه دوستانو ته رسوي او ارتباط رابطه قایم کړي دی. الله د موږ ټولو ښو ځوانانو باندې برکتونه رحمتونه نازل کړي او دعا کو پروردګاره موږ دغه ځوانان هر قسم آفات بلایات سماوي او ارضي نه محفوظ وساتي. د روژې حواله سره انده پیغام دی چې خدای تعالی موږ ته دروازې خلاصې کړي دي، هر شی مونږ زیاتو کې قبلوي خو که موږ څه وکړل هله بیا زیاتو کې حسابېږي. دې مثال یو خرغ بهترین پټي دی، هغه پټی خرغ فاصل کوي، بهترین فاصل کوي، خرغ آب و هوای دی خو که هغه کې څه وکړل هله به هغه فاصل ښه وي. که څه دور کې نه وکړل نو که هر څه پټی ښه وي خو که مونه پیدا نه وخسته نو هغه هېڅ محصول هېڅ شی پیدا به لاسته نه رسي. انشاءالله دعا کوو چې موږ بهترین ځوانان، ښکلي ځوانان، بهترین مؤمنان، خویندې وروڼه انشاءالله دغې میاشتې نه به بهترینه پیدا خلي چې انشاءالله یو عبادت هغه په زرو عبادتو کې حساب شي. دعا کوم چې الله رب العزت موږ ته دغې میاشتې کې د ښو عبادتو توفیق راکړه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.